ما هغه وخت هم چاته خیر نه دي کړي چې چا ماته وظیفه خور ویلي او ما پخپله چاته جواب هم نه دي کړي. ما وظیفه راغونډه کړې جامع محمدیه کې، ما د شیخ صاحب په مدرسه کې وظیفه راغونډه کړې ده. زه په ټکړو ملا شوی یم، زه د مسلمان د پښتون دروازې ته ولاړ، ما دروازه ټکورې ده. ما هغه وخت هم دعا کړې وه، تاسو خدای وبخښه وظیفه راغلې.